دا ولاک شروع شوه دی سحر پاته پجی باندې کله چې زو پاسې ناشته می وکوا نو پملی پرابلم د وژنې چې مونږ امګدري درلو نو امګدري ته لونا مینا زما و بینک رکاو دوول بینک A few moments later. زبردست یار وقاریا وقاریا گول میرے ویڈیو کے رویش دے زبردست بتا دو زبردست یار وگٹو یار وگٹو